پنقد باندې والا په 100 روپے باندې په قرض باندې والا په 100 روپے باندې نرو ردا کار د خپل نه دی مونږ د قران د الله د کتاب د آیاتونو نه اندازه لګو چې کوم ځای کې د معاملاتو خبره کوي چې یا ایها الذین آمنو او مسلمانانو اذا تداینتم بدین چې کله د قرض معاملې او بل سره کوي نو تاسو الی اجل مسمى پاغی کے نیٹھا مقرر کے او اغی کی لکلو کے فکتبو ہو لکلو کے نرستو پکے بیا ہوئی وی کہ او سڑی سر قیمت نشتا او تالے پیڑا نشی در کولے ناچار دے نو دے بسکی و ان کان ذو عسرت فنذرتن الی میسرہ چه غریب سڑے دے انتظارو کاغتا چه اغا کل خوشنو طالب در کی چه لگا ثانی اور باندراشنو طالب اخپل کرز در کی دین دی ویلی چه غریب سڑے رے یا مثال طالب پیڑا بانی قیمت نشی در کولے نو پانا دیراتون انتظار بہتاو کی خو خیر دے او شلو بیتی سیوا والا ننا سیوا غستلو پدغا آیت کی داسی ہوئی ور پسی وانت صدقو خیر لکم کتا سود اللہ در آزاد پار سما پے پکیو کو نہ دے کے استا سو خیر دے اگا اصل قیمت او کتا سو دی غریب تلگ را کم کو دانا چ گنی پ قسطونو کے لا ڈیر کو بلکہ پ اصل قیمت کے دی گزارا اوکڑا نو استا خیر پ دے کے دے زکا چ وتقو یوم ترجعون فیہ الی اللہ تا اللہ تا پیش کے دو والے نو چت دل تک چا سرا گزاراو کی خیگڑاو کی اللہ بتا سر قیامت کی خیگڑاو کی مونگا خو تپوس نہ دیکھڑے خو بس را جمع کول لی دا مالونو اوایو کتابونو کی لکلی ری داشتا کتابونو کی بے لکلی ری کتابونو منکر دے نیما خو کتابونو کی دانی ری ویلی چرتا چت دینا معاملات جوڑ کا تر دینا کاروبار جوڑ کا نن سبا که گاڑی علی نو دا نقدو قیمت لس لکا او دا کرزو دولس او دیار لس لکا موٹر سیکل علی دا نقدو پیسو قیمت او یا ذرا دا کرز یو لاک او یو لاک لس ذرا نقدو باندے پرج علی نقدو باندے موبائل اخلی پا نقدو پیسو باندے مثال فریزر اخلی پکی اخلی سامان اخلی داغی قیمت سلویق ذرا چھ پا کرزو باندے علی پینزا کم شپیت زر روپے قیمت رے با پار و کاروبار پا دے باندے روان دے ویدا کتاب کی لکلی دی ویدی کتاب کی جوڑ دا یو خبر لکلی دا دا اسمان نا کتا و دزمک نا برا پا کتاب کی اور پسی دانی لکلی چکا چرتا ہے او سڑی سر گزارا اکڑا او ناکام دیو کو او سیوا دیوانا غستی نو دا ستاڑی رلوی نیکی دا او دے بانے با جانت تزی او دے بانے با دا قیامت برد حدیث کی را دی دا عرش تصوری دلان دیو دری گی او دے بانے با اللہ تا تا معافی کئی نو دا خبری دری کتاب کی ندلی دلی او دا اللہ کتاب دے ندے ویلے چتا توئی پدے اصل قیمت کے پدے خپل گھٹا کے نہ یم مسلمانہ پروجہ کی قیمت نہ راکتا کے یم مسلمانہ پاختر کی قیمت نہ راکتا کے یم مسلمانہ پ محرم کے قیمت نہ راکتا کے او تم وے چ بد دک کتاب کی لکلی ری دد دک کتاب ډیر خوختے چ دا کتاب کم زیدی مونتر نو ډیر خ پیرا غلی ری قدرتی کار دے چ کم با پار دے کم کاروبار دے یار تو آیا تو خدا کاروبار کے کت مثال د دکاندار نہ سودا کے زد دکاندار نہ سودا کوم د غړو قیمت مثال دا غی 1500 روپے قیمت تے او زول تنخواہ کی پیسے ور کوم میاش پ میاش یا دو میاش تے پاس ور کوم یا پسل چرو رسی ور کوم او ما پس د 1500 پ زے بانے غش پک سو لکی پ دے ز خوشحال ام دا کار دمازان لخ وخت نو چې زما ځان لنه خوخه نو بل مسلمان لزه دک خوخه.